سلامونه په خیرونه ستړي مشي په خیر علي په خیر پښتونخوا ته سحر مو په خیر رزم نیک برغه څنګه تاسو خې ټپ ټاپ په مزي کې لیدونکو د په خیر پښتونخوا یو بل خوندور اپیزود سره دا وخت تاسو مونږ ګوري په هم پښتو ون باندې لیدونکو سحر سحر دې غواړم چې یو خسته غونډه خبر لته سره شروع کوم او هغه دا چې نن تاسو موږ ټول مې لزما خو ډېلی دا کوشش یو تاسو هم دا کولای شي چې د پوزېټیویټی نه پوزېټیویټی سره څنګه خپل رز شروع وګنه یا چې سره څه خېګړو غنو ضروري نه چې هغه په موږ سره ډیر غټ کار وکړو امین لکه چاته چې تاسو د رز په آغاز کې تاسو په کور کې سوګي تاسو آفس کې سوګي تاسو کالج کې سکول کې چې چرته تاسو یې نو تاسو یو خسته غونډه اسماعیل سره خپل رز دې هغه شروع کې او د ټونه غټه خېګړو خو بدای چې که تاسو سکو ګوره په یو خکار باندې نو تاسو هغه اپریشیټ کی هغه ته وچ تاسو ډیر خکار کړی دی یا که سکو خخ کاری نو تاسو ته چیر نن خو ډیر زیات خخ کاری یا که سکو یو ډیر خبره درته کیو مشوره درګی نو هغه نه مننو کې هغه بیا که تاسو ډیر نږدې دوست چې دا هغه سره تاسو ډیر گپ شپ یو یا تاسو رور خور یا امی یا ابو یا چې سوک امی او چې تاسو یو ښه مشوره ښه خبره درکړي نو اپریشیټ یې کوي وای وته سوک ښه کار کړی وي نو هغه ته دا وای یا که تاسو په بازار باندې بازار کې ځای یا چېرته مارکیټ کې روان یې نه او وګورئ چې یو کس چې دی هغه تاسو سره څه ښېګړه وکړه امین لیک څه هیلپ یې درسره وکړو نو هغه ته تھینکس وایي اکثره موږ روډ کراس کوو او موږ کتلي دي چې ځینې ډرایور چې کوم دي هغه گاڑی ادری ترسو چمنگا روڈ کراس کو هغه نه په خطو غوانی مننه پکړه ځین خلکو چې هغه ته گاڑی ودری وغه تیر شنو تھانکس یا مننه یو اشاره خلا پریدا اډو ګور نه چې دا څنګه شنو ګور اپریسییشن چې کم دی دا ډیر زیات خبره ده یو خو دا ری چې کم کس خکارو کینو آغا و چې دا اپریشیټ شنو آغا آینده د پاره هم نور داغي هڅه کوي او هغه کار کوي خا بل خبره چې دا آغا دا چې کله مونږه خې خبرې اپریشیټ کوو نو دا یو پوزېټیویټی د دینه مونږ تم ډیر زیات خفیل کیږي نه او نو مونږ اکثره نه وایو کنه خکار کوون په کار چې نور خلکو ته پته لګي او آغا هم چې دا کا یا داسې اکټیویټی چې دی آغا شروع کی نو یو خو په خپل خکار کول بل خکار اپریشیټ کول زمونږ اکثره خلک چې کوم نه په صفت کولو یا تعریف کې کنجوسی کوي او وای چې لږ زبردست تعریف کوم مزاق خو ښکاری یا د خدا خبرو کنه تاسو چې د چا تعریف کوي نو هغه به خوشاله شي دای په مخ په سمایل راشي او کله چې سمایل راشي نو تاسو رزوم خي یو پوزېټیو وایب وي تاسو ګیر چاپېرا صحیح ده او دا وړي وړي خبرې دي کنه چې د موږ فالو کوو دي موږ د رزي آغاز کوو یا په ورځ کې دا موږ دا کارونه وکړو نو د دې د وجه نه زمونږ رزم خطیریږي او د لیدونکو رز هم خطیریږي اکثره نه داسې وي کنه چې لکه مونږه بازار کې یا مارکیټ کې چته کې روان یو کنه او مونږ نس وګورځيږي یا س رانه هیر شي نو بل کس هغه مونږ پسې راوړي نو تاسو نه خبره چې هغه نه مونږه تھینکس وایو هغه اپریشیټ کو او د دې نه علاوه یو بل خبره هم ده مونږه اکثره میسج چې کوو یا چا سره خبره کوو یو څه زاره کنه چې لکه مونږه خبره کې زمونږه هغه لکه مونږ چاته میسج کوو هغه سره یو پلیز مونږه ایډ کوو یو کایندلی مهرباني وکړئ کنه دا دا کار داسې وکړي یا که مهرباني وکړي یا پلیز دا کار داسې شي یا دا خبر داسې شي نو هغه کې ریسپیکټ دی کنه نو کله کله چې مونږ میسج کوو ولې چې د میسج څه ایکسپریشن خوبی نه نو اکثره نه کله دی پلیز نه کایندلی نه بغیر نو هغه داسې کوم کس له چې میسج ځي کنه نو هغه کله کله هغه ډېر غلط هم انډرسټینډ کوي نو خیر په دې به سر بیا کله خبرې کوم چې د مس کمیونیکیشن لپاره د ټول نه بیسټ وی چې کوم دی هغه ټیکسټ میسج دی نو لیدونکو فی الحال خو غواړم چې په دې باندې سټک پاتې شم چې تاسو خپل رس شروع کړئ د پازیټیویټي سره د یو شاباشي سره د یو مسکا سره د اپریسیشن سره چې نور خلکو له تاسو ورکې یقین وکړي په دې تاسو هیڅ نه کمیږي خو د بل کس په کې دی شي چې ورس خطر شي لیدونکو یو ورکوټ شان د مالم واپس راستانه کیږو بیا به دلته ما سره بیلابیل میلمان ناستي او هغه د بیلابیلو شوبو سره او بیلابیلې خبرې دا غي سره لرم دمه ستړي مشي په خیر علي په خیر پښتونخوا ته لیدونکو اوس ما سره یو پښتنه
جنه ناست را چاس دی سر داغی تعلق دی کم عمر کی ماشاءاللہ دیر خیستا او غٹ کارو نکڑی دی آغی اوس اخبر بیچلر لاغی نده کمپلیٹ کرن علی گیا دا خود دی نیلاوہ آغی لکل هم کڑی دی آغا سوشل ایکسٹیویسٹ هم دا آغی لکل میں چوئے نو آغی کتابوں نے چکم دی کتابی چکم دی نا آغا ہم لکل دی او نور دا سی دیر سوتی چی نڑیوال ادارو سر ایکار هم کڑی دی نو رازی چی دا آغی سرو پختو چی آغا تعلیم هم کئی آغا لکل هم کئی آغا شاعری هم کئی او آغا دا نڑیوالو ادارو سر کار هم کئی او سکار کئی آغا با متی تا پوست کئو بلا خبر دا چی آغا دا چارزدی سر تعلق لاری دا کی پی کے او مونگو طول تا پتا را چی زمونگا دیر اسی میں اوس پوری چی دی دا سی خلگو نڈا کی دی چی آغا دیر کنزرویٹیو دی آغا نو پا دا غا سی سوائیٹی کی دی سنگا سر رو چت کو دا سنگا مخ کرالا ما سر نا سر مہرین روی دا ستڑی مشای پالیکم السلام نو تو بلک تیزی خبری کے سیدہ چکور کی طول خلق دا وقت ناس تی ٹی وی بانے کم خلق تا سو گوش آغی جی ساسو آواز ہو ری خواہ اوکے نو مہرین خاص تا چار صدی ہے آو جی سب کمینگ دا چار صدی ہوں آو جی مونگ دا چار صدی ہوں نا مونگ نا مینگ دا چار صدی ہوں خواہ نو تار چار صدی نر آگئی تا مولا غٹی اوڑی جنی دروڑی نیکس ٹائم انشاءاللہ نو اسلام آباد کی جی دے نو موسم دیر یخشو ہے دے اس کا نا نا چی تا غٹی اوڑی جنی دروڑی نو مونگو پاک اخپل ڈائٹم مات کردے و ختم کردے بمو خواہ نو مہرین دارا تو ہے چی سکول دے چار صدی کی ویلی چار صدی کی اسی گئی تا سو آو جی سکول ماں نیو اسلامیہ نویلی دے مردان روڈ والا آو جی اور بیچلر زو ماں ایف ایس سی میں اسلامیہ کالیج نہ کردی دا اور زو بیچلر ہم چار صدی نکم خواہ صحیح دا اوکے صحیح دا سو رونا خوین دیئے تا سو گو فور خوریانیو زو ٹولو کے مشرے رونا دیشتا نا جی نیشتا دے خواہ نو تو سیم نمبر باندے فرسٹ ماشاءاللہ صحیح دا نو دارا تو ہے چھے اکثر ہے نا دا سکی زمانگا ٹولا نکیا زمانگا سوائٹی کی چھے دے نو زوی خلق ہوئی چھے بز زمان زوی پکاری ہو زی بزمان چکم دے نو آغا بزمان فیوچر ورسر سیکیوری زمان نمبئی ورسر لونا ہم خلق ری ڈپریشیٹ کی تم دا غیوم مثالی چھے دلتا مونگ سر ناسی ایسی نوریم دیر خوین دیری خوص ہم آغا سے خلق چھے چاہی ہوئی چھے لور بانی بدون سبق کوئلی ویا خود پردی کور دا نو دا تو چھے کور کی دا چھتا سلورانا خوین دی نوری خوین دی بدیم سبق کوئی تا چھے سبق کوئی نو پدی کی تا کور کی دا طول نزیاد سپورٹ دا چا دے دا طول نزیاد دا چا خو خیر چھے پس مہرین چکم دا ناغا دی سکولم وی کالیج دیم وی انیورسٹی مو مخ کی دیزی بیسیکلی زمان خپلم شوق دیر زیاد مطلب چلا کسی نے تاس والے فیملیز کے مطلب دا سے دیر دغی کرنا چاہے ڈسٹریکشنز دی آو جی بالکل چلا کا رونے مطلب زوی ہو رونے ہو ایٹسیکٹرا لیکن زمان خپل دا خواہش ہے جیسے پروف کم لیکن جیسے پروف کم کرنا چاہے کا ڈاٹر آسان کے دغا نیشتا فرق نیشتا دے فرق نیشتا دے خپل فیملی تا دا بدا مل لور نا نکمل لور چی دا آغا بزر گنا بہتر دا آو جی اما سر تول سپورٹ اوبیسی دا پیرنٹس وغیر خدا نہیں کی نو ما تا خپل فیملی کی تول سپورٹ چکم دے دا ماما و بابا سایر نمی رو شوئے دے مطلب زی چی تیز ہے تا یا منو زی دا غی دلا سر آرے سے دلیم کزم خپل شوق ہم خود کو لکا مطلب داغی سپورٹ ماں سے لون زدی دیتا نا شو مناسے نو ڈاوٹ نو ڈاوٹ نو دارا تو آئی چی لکل دکل شروع کا او دی لک سر دی سنگا شوق پیدا شو سنگا دل دا سوچ رہا ہو دا لگ مونگ سر شیئر کا کل ان مطلب اسلامیہ کالیج نے بعد میں ایٹا ٹیسٹ کلیئر کری ہو آگے نے بعد میں رائٹنگ سٹارٹ کری ہو چی کل مطلب دا زمان لائف کی زمان فرسٹ فیلیئر ہو دا چھو ماں ایٹا ٹیسٹ چکم دے آغا ماں مطلب کلیئر نکڑے شو نو اس دا زمانگا چکم پہلا خود زمانگا سوسائیٹی مین دا غا چھو دے آغا مطلب مونگا ماں شمانے توائی چھو بس یا میڈیکل دے ہو یا انجینئرنگ دے انجینئرنگ دے بلکل پہلا خود زمانگا سوسائیٹی پہلا نی فلو دا دے چھے دا چھو دے پا دے ٹو لڑے کی دا دو فیلڈز کاری بلکل اس گوڑا دنیا کم سونا دیر فیلڈز دیا بلکل دا غا سی زمان میڈیکل سر جنون حد تا دا غو نو چھو بس آغا زمان فرسٹ پریئر واقعی نباد میں رائٹنگ سٹارٹ کو اور ماں پوئیٹری سٹارٹ کری وا مطلب بیا رستا چکم دی ماں وائی انگلیش انگلیش کی دی بولی سٹارٹ کری وا بدل اخلی اخپل سو بدل لگتا سو شاعری پا انگلیش کی کوئی بولی پختو کی وائی نوٹ اگر زمان انگلیش دی زیاد سٹرونگ دی زکا خواہ مطلب پختو خمال لیکل نرازی اوکی نو انگلیش کی آو جی بلکل پختو ایون زی ریڈنگ ہم پختو نچم کولی مطلب سکول چی دیا غمگا پرائیویٹ سکول کے ویلے ہو نیو اسلامیہ کے نو آل تکی مونگ تا پختو نو ماں پختو خو گورنمنٹ نو مورا نیجے با خود دا کنا آو جی آو جی نو رو خویلی سم خکری رال رازی خواہ خو لک لست نشک والے آگئی دی آو جی خواہ سیدہ
زنی ادارو سره تا کار کړی دی نیشنل انټرنیشنل دا کمی داری دی اوس ایز ا سر یې سره کانټینټ رائټر دی کار کړی نو لکه مونږ ته وایي چې کانټینټ رائټر سلی کنی دی کړي سدی کړي هغه لږ مونږ چې کوم دی کرنٹلی داسې خو ما ډېر نیشنل او انټرنیشنل سره کړی دي اور 3 ایئرز نه زه کانټینټ رائټنګ کوم ایز ا والنټیئر ایم پیډ ایم کوم اور کرنٹلی زه ډایریکټر آف یوت افیئر سره ایم اف مطلب هغه سره زه رجسٹرډ ایم هغه سره زه ایز ا والنټیئر کار کوم بل چې دی یو دی کینیډا پرائم مارکیټینګ دا کینیډا ټول نو مطلب فاسټیسټ گروئنگ کمپنی دا دی کی زه اوم ایز ا انټرن کوم کانټینټ رائټنګ اور څنګه ډیجیټل مارکیټینګ اور نو رم داسې مطلب لگ لگ مو ته دا کنٹینٹ لیکنی څنګه کوي تاسو فار ایگزامپل څنګه یو مثال راګه فار ایگزامپل چې اوس یو کمپنی دا کنه اغي خپل پروډکټ لانچ کوي لیټس سپوز نو مطلب زه چې کوم ټایپ کنٹینٹ رائټینګ کوم کنٹینٹ رائټینګ اس کې ډیر دا غدي دا یو مطلب هغه موږ وو یو سی دا یو کنه ډیر ټایپس دي خو چې کمپنی دا نو فار ایگزامپل هغه سب پروډکټ لانچ کوي نیو یو پیپر انڈسٹری دغه سن نیو پیپر بیگز دغه لانچ کړي یا سب پلاسٹک بیگز کړي نو دې چې کوم پروډکټ ډسکرپشن یا دغه فل ډیټیل کنه چې لکه موږ نه نیو لانچ کوو نو دغه پروډکټ ډسکرپشن دې کې څه کوالټي لکه دغه یو ایس پی سره یونیک سیلینګ پوینټ دې سره دی یا دغه سن دغه پروډکټ ډسکرپشن شو دغه ټایپ کانټینټ تاسو کوم صحیح ده مہرین روید سره بنوري خبرې کوو او مہرین روید ته چې تاسو شاعری وم او رغنا او هغه چې زما موبایل کې دا نه مې بالکل تی موبایل نه وایا صحیح ده زما چې کوم بالکل ډیر زیاته فیورټ تک نه ها هغه زه تاسو ته وایم او لګلیدون غوته وایي سبا را کې دسه ده ها جی چا بار کې نکلې یور نیم از د میرر ایمیج اف وایلد اوشنز اف مای ساول وچ برنز ان ایمبر برایټلی اس د فایر سٹارټس ټو فیډ دا اصل کې ما الله تعالی ته ډیډیکیټ کړی ده کنه چې مطلب الله تعالی دا نوم چې ده کنه دا مطلب دا زما دا ساول چې کوم هغه ریفلیکشن دی چې کله مطلب دا ایمبر هغه ته وی کنه چې کله دا کوئلی کوم هغه تکی وغیرہ کو او هغه کوئلی هغه فایر او جی هغه بالکل هغه ختمي هغه اخیری دغه چې الګ لګ سوري او نور توري نو د سټیج ته ایمبر وای نو چې کله زما دا ساول زدم رستړی شم دومره دغه شم نو الله تعالی دا نوم چې دا بیا زما غ فایر واپس دغه کی لکه چې کوئلو لمګ دغه ور کوغه پون کور کوغه واپس هغه دغه شي کنه ټول رټ شي نو دغه سه د الله تعالی نوم نو شاعری د سونه ټایم کیږي چې شروع کړی دا او څنګه 3 ایئرز تقریبا پدام 3 ایئرز کی ها صحیح ده نو اول چې شعرونه لیکل او هغه بری چا سره شیل کول ما چې کله اسلامي کالج کې مالیکلی اوسو هغه خپل ټیچر سره ډیسکس کړو هغه زړه اپریشیټ کړم اور ایما تی وی چلا کر رائٹنگ زم گو انگلش ٹیچر ہا اگے ما تی وی دو چلا کدا مطلب تم جس لکھ نو رم لکھا کنا مطلب دا ډیر خدی زیڑی رزت اپریشیٹ کړم اور دا غی نه بعد چ دی یو داس انٹرنیشنل ویب سائٹ تے اگے با نے ما دا پل پوئٹری وال تے پبلش کو لکنا ل تا مطلب ال تا ریویوز ملاوی گی خلق لا گا ایڈٹ کئی ہاں ال تا کی ما دا پبلش کو چلا کما تا ریویوز ملاوی گی چلا کدی کس مطلب زدی کی نوٹس دا سیم امپرومنٹ راولم زدی کی چینجز راولم اگے دا پار انگلش کو لکہ زم گما دا ٹنگ نہ کنا مون لڈیر ہر سب کے ناراضی ناگے س زما انگلش ہم دی دا لکہ امپروو شوی دی اور زما رائٹنگ ہاں سیدا دا راتو اچ مو سبق سبق وی گنا اکثر سٹوڈنٹس نو خیر تاسو خدا درې دا درې کال نه تاسو شاعری لیکل کې نو دوه کال خو په کوارنټین کې په کورونا کې تاسو سره بلا شي ټایم مزه کې یونیورسيټیز او سکولز ور سره بند وګ نا نو ام ون ټي زمون سټوډنټ سبق وینو هغه سره به دونه ټایم نه د لیک دغه د پاره او تو سره چې کم دینو د کنټینټ حوالے سره کار کې پاغه کم کار کې خپل سبق مو سره ټایم څنګه مینیج کې اصل کې دوه چیزونه دی لایف کې کنه یو پروفیشن دی یو پیشن دی دا رائټینګ ته دا زما پیشن دی انسان خپل لکه دا مطلب هغه پروفیشن خو خلک لکه هغه مجبورې کې مطلب هغه اوس یونیورسيټي نه هغه خو کې کنه لکه پیپر ودی نو کو زړه دی غواړي او کو زړه دی نه غواړي سبق وکړي بالکل ډیگری دی کو پکاري نو سټڈی وکړي نو دا خو چې کم پیشن دی کنه هغه انسان مریو کار سے اگے دا ٹائم روک کی ٹائم اینی ٹائم ٹائم والا رو باسی جی سڑی ڈیڑھ زیادہ ہم بیزی وی نو بخبل ابم بکس وے او جی بالکل چا کم کم قسم بکس زیادہ وے ریڈنگ ریڈنگ چ کم دی غز دیر زیات نہ کم مطلب دومرا ٹائم نہیں کنا خو ما یو سو بکس زیات زیات نہ ما یو 3 بکس وی لی ہاں ال کیمسٹ تے پاولو کوئلو دا دیر زیات زبردست بک تے یو 40 رولز اف لو دی اور مطلب دا یو سو بکس تاڑی زیات
تاسویلی دی تاسویلی دی خا خا صحیح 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 دا خا دارا تو آئے چھے لو بھی کے دکھا جس تائش خو ودا سی چھے لے کل تاسوی کالج کے دکھا کنو سا گیمز کے کم گیمز دکھ وقت دی نا جیسے گیمز نکم بلکل گیمز گیمز کے دکھا انٹرس پیشتا خانو کلے چھے سکول کی میں آگا ٹائم بندے نکل ماشمان لو بھی کیا دکھا اغم ندے اوکے خا صحیح دا نو بیا دارا تو آئے چھے کل ٹائم This is free time के बस writing को। हाँ writing का है। सही वो book हम रागा लेते हैं खपल का ना आगा आगे बारे के रास्ता लगवाया। जब माँ book चेदे आगा life पांडे दी, the way you live का ना, आगा मतलब दागे चे का main दागे दी आगा based पदी पांडे चे you will live once, but if you do it right once is enough। मतलब लगा life इंसान तो योजन में आवेगी। नो आई किस दी स दागे main team आ main team यानी कमी खबरी दी पकीली कली दी द जन बारे की कम दसे incidents दी अखपल life बारे की दी incidents तास रखपल life किसी अगरी पकीली कली द नूरो खलगु सरी दासे तेम चले खलगु तो पता बोलेगी दादी main statement जिधर कनागा दी चे faith is holding on to God's belief but the main thing is to finding your own ना चले का मतलब दागे चे दी कनावा तखपल find के خودی که لک الله تعالی چه انسان سر کم لف کی کنده که اگر دیر زیاد تغذی، چه لک مونگا وای چه الله تعالی موسر داد 70 ماه نزیاد لف کی، خو لک سینگا مطلب مونگا وایو خو مونگا منو نه. دی پریبلم که ما دا خدا سیگی. مونچه الله تعالی نه دعا کو کنه نمونگا دعا کو خو لک مون تا غزرا کی داغ نیچه دا با پتنه دا با قبول کیگی کنه. الله تعالی با مالا یا یو الله تعالی را لیوشیز رانی کیو. بل چه غواری نمونگا سوچ کو چه مونگا خو پرین دعا کرده و اگر اتنو میل نلکه داغ مسلی کنه مونگا گا یقین ام نی خا دا ساس کتاب پا امازون باندی ده آو جی انٹرنیشنلی اویلیبل ده خا خا صحیح صحیح او دل دا پاکستان کی اویلیبل ده کنه لادل تنیش آو جی پاکستان کی اویلیبل ده بس یو ٹو ڈیز کی با لانچ خا دیر خو آغی نم سده دا وی یو لیف خا دا وی یو لیف نو دا کتاب چی دی آف کورس کل لکلی نو دا دی کور که امی سر شیر که کنه لکنی شیرونا که دا خپل والد سب سر شیر که خویندو سر چه سر دراصل که دادین سپریشن ما تا ام کور نمیلو شو لکشان چه داغ یو داغ ده کنه آغا یو واقعه دا چه هندو چه دیاغا پلار واندی روانی اور آغا مطلب آغا دا 70 ایرز ناغا سنم سنم وی کنه هندو سنم سنم آو جی اور آغا یا سی کاری کچه آغا یو پتر سر آغا داغا اخری کانی سر آو جی کانی سر داغا اخری ترندگ اخری اخری داغا اخری ناغا غلط غلطه که سنم پزه سمد وی اللہ تعالیٰ تو ویچے لبیک یاف دی کنا مطلب زہازر یم زمان بندہ نو دا ٹائم کی اللہ تعالیٰ نا فرشتے تا پوسی کی چلا کہ دا خود لکہ تاسیت آواز نکو لکہ دا خود ام سنم بھی غلطے کے سمدوئی نو اللہ تعالیٰ ورطا پا دی جواب کی ویچے لکہ ما دا دی کس 70 سال نما دا انتظار ہو کچھ دی با کلم ما تا لبیک کئی نو زبا اس ام دل جواب نور کم چلا کہ زمان خواہ انتظار پورے شو نو مت دا دی نا دا نو ما تا دین دا انسپیریشن ملو شو چلکا بالکل اگزیکٹ ام دا خبر ہے چلکا اللہ تعالیٰ دیو ہندو 70 سال انتظار کئی نلکا یو مسلمان دا با تکلیف واری ور کئی اللہ تعالیٰ چلکا دا خبر کئی کنا چے زو 70 ماہو سے زیادہ آو جی نو اگوی چے زخ پل انسان سر 70 ماہو سے زیادہ لکا لف کم ادانوی چلکا دا مسلمان سر 70 ماہو سے زیادہ لف کم نلکا دے کانسپٹ پر زمان ٹول بک بیسٹ تے چھے اگر کم مین کریکٹر دا اگر تا کم ہارڈ چھے پراچی اگر بھی اللہ تعالیٰ تا سنگر ریٹرن کی گی صحیح کور کی پختو ہوئے دا سو آو جی خواہ سکول کالج کے سکول کالج کے ہو مطلب اردو اس دن سبا آگر ٹائم کیم اردو لکا اور دا سے کور کے خو مطلب بیسیکلی جا چار سدین امنوال تا خو پختو چھے کم نگل کی گی نوری جب از دکول دا مخ کی چھے کلم وہ نمانگا شروع کرنے خلوی چھے نوری جب از دکول کمال دے گا نا زکر جی نوری جب از ساری زگی خپل جب جسو کہ حیرہی کنن آگا بے کمال دے گا نا زگو نسا فختو کہ دیر اردو شامل دے گا نا دیر اخا خبر زگر زب خپلم مانگا کلیگ زی یا دغی نمانگا وائی خو پختو دا جدا چھے تکل ازین تو بینگی پختنا پیجندل کی گا نا او دا بیا دیر عجیبی چھے لگا تال اخپل جبا سینا در زیو تا نور جبی ہوئے گا نا اصلا کہ زمانگا پختو اس سما عجیبا شوی دا کنا انگلیش اگر ٹام زمار کی آگر نا آگا خو یو نیم دا غد عجیبا شوی بلکو نگو را پختو دا سی تا چھے زبا خبری کم تبا خبری کے بل با خبری کے انو دا با مخ کی زی گا نا صحیح دا او ماشاءاللہ تو خودی را ٹالنٹیڈی
او دا ډیره لویه خبره ده. ما خو په سیګمنت شروع کې وی چې په دونه ورکوټي ایج کې دومره خسته سوچ چې ستاد دونه مهنت چې تکې او نن چې تدل تراغلی تناس ان اف کورس تاسو اچیومنٹس چې تراغلی کنه تاسو په کالج کې یا تاسو په سکول کې یا تاسو کمزې کې چار صدی کې چې تاسو اوسېږي نو سبا ډیری جنې کې غوستا غونې ډیری زیاتې کمی نو موږ چې کله هم راوز نو موږ اتوماتیکلی چې سونه خلک ما اگر سپورټس کې دي زمونږ خلک یا په شوبیز کې دي یا په لیک کې دي نو موږ اتوماتیکلی هغه د خپل سیمې او د خپل ژبې چې کوم دی هغه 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 موږ ریپرزینټ کوو هغه ارزې کې چې یو کنه نو هغه خدای تعالی خو لا ماشاء الله ډیر سفر دی ته به ډیره مخکې ځي ان شاء الله صحیح ده نو خپل جو به سرم مینه کوه امین لګی چې لګ سبا ته نور مخکې دغه نو ته خپل څنګه پروموټ کې کله چې خپل جبه کې خبرېږې اټومیټیکلی دا سا خپل جبه چې پروموټ کوي جی خو زما خپل جبه سره مینې ثبوت دا چې زه دا انټرویو دلته په پښتو کې ورکوم نو هغه نه نه دا خو به ته ورکې ځکه چې د اردو چینل نه لري نه زګه هیروای ما سیدا بالکل انوری جبی سکول ما دستوی چا کمال دی خپل جب رول دا لگا صحیح نه لگا نا نو څنګه چې خبرې کې ډیر خیسته خیسته نو داسي از امیری پښتنه دا جی بالکل پښتو کې خبرې کوي پښتو کې آو نو پښتو چې دی اغا مهره وای سیدا سیدا ډیر زیاته مننه مهرین چې تراله ساغونی خويندې دي چې دا وخت به تاسو ګوري اغه ته به ډیر خیسته موټیویشن دا ملو شوی چې اوکي مهرین چې دا کار کولی شو ستا یو ډیر ایم نه تدا وجدا سوچ بدلور غواړم چې خلګو یره زوی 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 کنه او بالکل دا خبره ده چې د مهرون غون لور د چاینو اغه د سلو زامن نډی را زیاته خړه ات لیست اغه سر په دی ورکوټ ایج کې یو احساس همشته دي چې اوکي زب وس کوم اغه خپل ګول معلوم نه چیرې زب چرته کې زما او زب خپل لیمټس کې اوسېګم خپل مهنت پکومه چونګي تمشره نورې خويندې بدیم تا ته ګوري اغه تم دې زیات ګډ لګ او تا تم دې زیات ګډ لګ ثانک یو سو ثانک یو ثانک یو ها لیدونکو هم دې سره غواړم چې ورکوټ شان د مولم د مينو رس راسان کیګو په خیر پختون فاصر اوس دړې مشي یو ری بیا په خیر علي په خیر پښتون خواته لیدونکو اوس چې ما سره کوم ملما دلته په پروګرام کې ناشتي اغه یو کاروباري سماجي او سیاسي غړی دی شخصیت ته او ما سره د کې ناشته د برکی فاونډیشن مشر سمیع الله خان برکی ستړي مشي دی ډېر مهرباني شکریا نو اوس به دارتوي چې ټانک عملتم پیدایش شوه دی او کناډیر په خوان راغلی وی دلته څنګه نا پیدائش کو جنوبی وزیرستان کے شعبے دے ہاں کلے دے کانی گرم کانی گرم برکی قبیلہ مطلب قبائل دا کانی گرم ندی ہاں جی ہاں اور بیاستر شوی زندگی ہم ٹانک کے طرح کڑے دا ہاں اور اگر پولیٹیکلی ایکٹیویٹی ہم ٹانک دا دی ون ڈے ون دا ٹانک دا نو ایجوکیشن ہم عمل تر نہ کڑے ایجوکیشن ہم ٹانک دا تقریبا ٹانک دا نو مطلب دا رچ فیلن تا سوسی گا عمل تا مطلب جی بالکل ال تا ہوسی کوئی اسلام آباد کے ہم اسلام آباد کے ہوسی گل تا میش تھی خاص سیدا نو درا تو ائی چے کالج کی اسکول کی یونیورسٹی کی سم ویلی دی خپل ایجوکیشن بارے کلا مو ہو دا ڈر دے ہو سٹرگل دے بیسیکلی ما بی اے کڑے دا اور ایز اے لا میں کڑے دا ایل ایل بی کے اس اندر لگ گیا ما مطلب فائنل سیمسٹر بعد بن پوزیشن بعد ہو اور سیکنڈ دا چے خدمت جذبہ مو ساتھ رہتا دے اول سٹارٹ نا مطلب دا مطلب یو خدمت ایز سٹوڈنٹ لائف ایکٹیو ہے ایز ایکٹیو بالکل مطلب اگا دے بچپن نا یو سیاسی یو اغه جذبه چې نو دا ورسري تاسو کاروبار هم کوي نو مطلب دا لري چې فاميلي طرف نه کاروبار کنه تاسو په خپل د بزنس طرف ته راغلي فاميلي وخت کې نه و بالکل فاميلي زموږ الحمدلله یو سترونګ فاميلي سره تعلق لرو اور بزنس دا چې بزنس ما مطلب 2000 کې ما یو کمپني کې نوکری کړې و اغه از یو سکیورټي ایجنسی و اور ما تقریبا 5 کال پخې کې چې ما کله نوکری شروع کړې و ما 2400 روپے تنخواہ صحیح ہے اور 2005 کے مطلب اس دغه کمپنی سی او زما کمپنی زما دے کم کی مانو کری کھڑے وا واو مطلب ہے انٹرسٹنگ نو اس خراتو ہے جدا سنگا اور پاکستان پر تاریخ کے ایز اے پرائیویٹ سکیورٹی ایجنسی کم عمر سی او زباتے شوے مطلب دا کریڈٹ زما سره دے کہ مطلب ہے زے سی او زبات شوه نو دا راتوي چې تاسو د خپل
بزنس ته پاره چې تاسو کوم موبایل لګه 2000 کی کمپنی کی کار کوونه بیا چې کوم 2005 کی دا غي سیو جوړ شي دا سفر راته وای ځکه چې دا و ډیرو خلکو ته پاره ډیر زیات خې انسپیریشن وای هغه ته پاره چې تاسو دا سفر څنګه وکم لګ دی کی هر ډول یا دا آسان نه یا دا سپیس پیدا کی دا لګ مونږ سره شیر کړئ بده ځای کې څه شي آسان خو نه دی اف کورس مطلب باقی کې دا و چې مثال کله ما جاب شروع کړم مطلب دا چې لکه خو جای جذبه وا چې سکول غواړي اور دم ندی کتلی چې سمر ټایم ډیوټي دا سمر ټایم کار دے بس کار مغولو اوکے اور اگې ټارګټ خالی دا و چې اگې نن کا رزلټ دے اگې خالی دا چې هغه باغې کې مطلب دا چې بدنیتی نه و نیت هو دا نه و چې ډیر ټایم دے دا نه و چې لږ پیسې دی ډیر پیسې دی واخه ټارګټ هغه مقصد و اگې مقصد په بیس باندې اما خپل یو کمپنی بلډ کرا بیا مونږه بقاعده اوس برکی گروپ اف کمپنیز یو مطلب مونږه اوس 11 کمپنیز کار کوو برکی ټول سکیورټی دی سیسکی نه نه اوس میں سکیورټی ایجنسی دی اور پلس مطلب کنسٹرکشنز کمپنی دی اس کے بعد اس میں مطلب اگر آپ اس میں آگاہ کے ہوتا سو ہو رہے امپورٹ ایکسپورٹ دے اور تاسو کو اس نن سوا نوے لسٹڈ ہے بی این این چکم چینل دے الحمدللہ پیمرا این او سی زما پر نام دے مطلب هغه زموږ د برکی گروپ مطلب هغه مطلب دا سیسه پری خینه دی هغه هر څه لاس جوړ مطلب ډیر کار کړی دی مطلب برکی گروپ مطلب پاکستان کې نن الحمدلله زموږ په دنیا کې کارګو او پاکستان کې کراچي لاهور اسلام آباد پشاور مطلب موږ په پوره مختلف پروجیکټس کې کارګو مطلب نو کاروبار او د بزنس خو خپل یو مزه ده کنه چې هغه کې سړی بیزی وي کنه نو بیا سیاست طرف تم چې د سنگرالې ولی غواړي چې سیاست چې کوم دی هغه تاسو د پاره چې تاسو یو کاروباري شخصیت نو سیاست ولی سیاست خو بیسیکلی دا سو چې مزما میا مسلم لیگ سره افیلیشن دا شو چې میا فیملی چې کله بهر وا د پاکستانه بهر او کله مشدد دور کې د دې پکور باندې سکیورټی زما د کمپنی وا اور ددری پورا فیملی سره زما یو انٹریکشن بیا چې کله 2008 کې میا نواشی صاحب رالو هغه سره هغه بقاعده فرست ملاقات زما هغه فرست ملاقات کې هغه خبره داسې وشو چې هغه کوم کیسه وکړي ساسو زړه تا هغه مطلب هغه خبره داسې چې بیا کې بیا دا هغه مسلم لیگ هم جوائن کړو لاهور بیسیم زما مطلب ما زندگی لاهور کې زیاته تیر کړې ده بیا هغه بعد هغه سره اٹیچ شو بیا هغه اٹیچ شو بیا زه لاهور تنظیم کې مطلب هارد ورکر کسانی کار کول او علی بیا زه لاهور وایس پریزیڈنٹ شوم د مسلم لیگ بیا 2016 نم سوچ په کولو چې مطلب یو ټایم وی غنه چې مطلب یو پارٹی کې یا یو ځی کې یو اخیری ځی ته سړې ور اسی یا دغه مشر ته ور اسی یا دغه نظام ته ور اسی بیا جذبه یو اندر نه غته خپل علاقې ته صفای دا ورسو بیا ما کنورټ کړو خپل ځان خپل ډیسټریکټ ټانک ته حال 2016 کې زه د مسلم لیگ پریزیدنت جوړ شوم وو څه پورې از پریزیدنت يم 2018 بیا د مسلم لیگ په ټیکټ باندې مال دنه الیکشن وکړو از ایم ان ای اور وو سه الحمدلله ز خپل حلقه والو مرګري زمانه هم دوی دي غټل ارول داخو په دنیا کې راضي داخو مدد چي په ګیم کې راضي خو جذبه خواهش مقصد دا وو چې د خپل علاقې د بهتري د بارا سره کردار ادا کوم ځان د بارم چې کم وکړو ام فوکړو اوس ټارګټ دا دی چې مثال د خپل علاقې هغه د بارا لکه زمونږ فاونډیشن دی برکی فاونډیشن مختلف سکولونه دي زمونږه برکی مطلب تاسو سرچ کړئ لاهور کې تقریبا 600 کراچای کې اور 600 سمثینګ بچیان زمونږ په هغه ایجوکیشن سکولز کې سبق فاونډیشن سبق وایي او دا سکولز کم کم ځای کې دا لاهور کې دی کراچای کې دی مین مطلب اوس موږ ټانک خپل علاقې ته روان یو التا التم سکول او دا سکول چې کوم په کراچي یا لاهور کې دا کوم کلاس پوری برکی فاونډیشن دی پلی گروپ ټو میټرک مطلب سکولونه دي زموږه اور سیکنډ زموږ باغې کې دا چې اوس یو غټ پروجیکټ باندې پلان کوو دا فرست ماډل ویلیج پروګرام دی اور دا ما یو ان سره یو کوارډینیشن غړي دی اور هغه پروجیکټ ما خپل ضلع ټانک دا علاقہ ګومل دا او سری دي کې ماډرن ویلیج دا سری دي چې لکه په یو کلی کې هغه بیسیک هر سہولیات دي چې کوم په کیپیټل کې دي لکه مثال پاره کې فری ایمبولانس سرویس دی فری سکول بس سرویس دی چلډرن پارکس دی ڈرنکنگ واټر سوها دی اچھا روډ باندې سټریټ لائټس دی بس سٹاپس دی لکه مثال یودا سے لکه په کیپیټل کې کوم خلکو ته حقيقي مدد دی دا ډېر ایکسپنسیو هم دی بالکل دی خو پدا کې زیات الحمدلله زموږ خپل فاونډیشن موږ خپل کمپنی باندې کې فاندینګ باندې یو اور او دا د کوم خلکو ته پاره وې دا داسې یو علاقې زموږ چې کوم علاقې دا ټانک هغه یو
इंतहाई मतलब मारूमों ब्याज वजीरिस्तान जमु खल को डर तकलीफों बिल्कुल बॉर्डर थे और पाते इलाका था और मुंग ख्वाहिश नंदा दे मिसाल अगर पाते इलाका दैगे इलाके ना मुंग रिप्रेजेंट को ना नाला मुंग यूजी तो रसूल दैगे था बेहतरी के युखपल से किरदार अदा को और आगे था पर हम दा यो पूरा यो प्लान यो प्रोजेक्ट हम प्लान कर दे सुरु ना ख्वाहिं दिए दसो पीजो ख्वाहिं दी सलूर नहीं हो खा माशाल्लाह दसो मशरी एक कशरी जब लास्ट के फोंडो के कशरी कशरी फोंडो के खा न दा संग दा कशर रोज दे अगर दुमरा کارونو گوندا ڈول نو چکم دی راغین در سره پدی کی ہیلپ اؤٹ کی دی کنا سنگا نو پخپل پر پروفیسر اگے وجہ داستا کار دیتے ہاں مقصد ہے ایز پولیٹیکلی حکومت اب زما خپل غادی اور ما جو سمر اچیومنٹ دی اعظم پرسنل اچیومنٹ دی نور پخپل پر زیبا دے الحمدللہ پخپل پر شوبے کی اگا اچیومنٹ خپل اشتہ دا او زما خپل دی مدد ہے نو تا سرا داچی اساسو کمبر کی فاؤنڈیشن دی جتا سو ویلا دام یو ډیر لوی کار دی تا سو کوي کنه دا دا غینه پس تاسو سیاست تر غی بیا کاروبار دی تاسو دونه چې کی تاسو وای چې صرف یو کمپنی نه دا کی ډیفرنس زونه دی چې هغه چینل هم دی نو دا بیا سوق د فیملی نه سوق دی سره سب سوق سره ملګری دی په دې گروپ کې سره سوق دی فیملی کې سلیپینګ پارټنرز مطلب ورنس دا ایز ا چیئرمین زیم اور باقی سٹاف دی لاہور افس زمو اسلام آباد افس کراچی افس اور ماں زبردست کردہ سے کڑے دی زما کور دل تستا سو دا خوا کے دی دل دی زما افس خوا کے دی دل دا او مونگا دس ما ما لاہور کی کور دے پکور کے یو روم افس ٹائپ یو کڑے دی اور ماں دا اون اپل افسز ایز اے کیمرے بنے کڑی دی آن لائن کڑی کمیز از نظم لاڑ دا دا اوز دا کرونا دا وجہ نو شو گنا غیر مخ کیو سٹارٹ نا سٹارٹ نا ماں دا اوکے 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 جیسے کہ مثال کا ہلکا کیو ماں ما یو ٹائم برابر کڑے دی چخ پل افس تا ٹائم اوور کوی شم اگا کپ کرا چا زن نشم ما کرز لاہور تا نشم لاڑ دیر خا لگا ٹول ادم ہا نو مطلب دار چی دو گھنٹے یو گھنٹہ مون ورک یا ایگزیکٹلی مطلب اگا ٹائم مینجمنٹ دے گا نا چی لائک اگا ډیر زیات ضروری دے گا نا چی مخ کتلو د پاره چی دون ډیر کارون هم تاسو کوي دا نو دار تو ای چی اگا سو مشمان نه تاسو مشمان نشتا مشمان ها ها وادم کڑے دے وادم کڑے دے بالکل ها ها صحیح صحیح نو دار تو ای چی کلا کلا کور ولا دانه وای ځان دې دونه بيزي کړې دي او مونږ لا ټایم نه راکې ګيله خو به وي در نه ځکه دا هر څه مینج کول خو ټایم غواړي به هغه بس هغه مې داسې مینج کړې دي چې مثال زه په لاهور کې هم هغه مونږ سره لاهور کې ما سره مونږ ټرایبلینګ یوزي کوو بیا ویری ګډ اجازه کوم کې راځي ته لاړ شو بیا تلته کوم کومه کلی ته لاړ شو بیا ګډه لاړ شو اور بل دا چې ما په وړاندې کې هغه انلاین سیستم داسې کړې دي چې مثال زیات کار بیا په کور کې هم وشي مطلب هغه دا فیملی دا مطلب دا څه شکایت کم وی پکې غا نه او دا شکایت زیات وی چې مطلب مهمانه زیات وی زمو گیدرینګ زیات وی هغه زیات وی ها او چې او که پښتنه کې کچھ پانے کې کچھ خدا خدا نه نه بالکل داړي خبره بس بیا تاسو یو زیب نو دا راته وای چې د ټانک او د زمونږ د پښتنو خوراکونه د هرې سیمې خپل خپل خوراک دی او دا ته چې تاسو د سیمې چې دی کم خوراکونه زیات مشهور دي کم تاسو ډیر زیات خوښتي هغه باره کې راته لګوای دا ټانک دا ډیر شي اندي او زمونږ په طرف کې مطلب زیات مطلب د هغه کم دي هغه پینډ ورته وای او صوبت ورته وای صوبت ورته وای دا ما خیال لږه دي بنو کو هر نشرو شي دا ما خیال لږ وزیرستان ته رسیدنه بالکل دا سي دي اصل کې دا پروډکټ دی ډی ای خان اور دا ټانک د خلکو دا مطلب بیسیکلی دا علاقے دغه علاقے مطلب دا سوغات دغه علاقے دے او چونکہ مونږه ډیر زما وایف ډیر خو جوړی مونږ په اسلام آباد کې غونډه مله مونږه دا څه څنګه مونږ تاسو وایف خو جوړی مونږ باندې خو نه دا خړلې دا ودانې زو کو ودانې زو کو نه تاسو خو په کار کې نزان سره راوړی وکنه چې مونږه ته لې بس تاسو ته ان شاء الله دعوت دی مونږ طرف نه چې خلاص تاسو سره ټایم وي دا سیډیر پولیټیشنز راغله دا سیډیر ملمانه راغله چې د صوبت وادي کړو بیا لاړ شي چې انټرویو شي بیا لاړ شي نه هر مونږه دا یو خبره ده چې مونږه کوم وادي کوم وادي پخ کو زه وب اوکي زه وب ګورو سیدا بغیر پښتونخوا کې ډیر ملمانه راغله د خوراک ډیر وادي شي دي مونږ سره خو مونږ دا لیک دی یو نه لره نه یو بس سیدا ان شاء الله زما ټیم ته پته ولګي دی مونږ به تاسو خبر درکو چې وي صوبت یا پینډ تیارې چې مونږه درشو ان شاء الله نه ته چې سړی چې ډیر زیات مصروفه شریر مغي خو
کله چې هغه وړي چې ریلیکس کې خپل دوستانو سره رابطه کی نو کله چې تاسو سره ټایم وي غن نو هغه خپل دوستانو سره تیروي چرته تیروي او سب مشغولتي ای تاسو موږ قدرت غاده چې دوستانو ته هم ټی ورک او اغون مینج کو ها نو سکه وی ملګرو سره ته بهر ځای چې کوکینګ کوي چې ته کی لوبي کوي آی مین لایک فوتبال کرکټ اور سمثینګ سم بس ملګرو سره نن سبا هو پوزیشن دا ده چې زیاته ځای واک په یوزي کو سره ها دلته هوټل 5 ته لاړ شو مله کوشش کو هغه 5 بجې 6 بجې ټایم کې سره او یوزي شو دا سره نور مطلب اوقات کې مطلب اجه موږ هر سم مینج کو مطلب لکه ما ډایری مینج دیګا نا چنن دادی نن دادی نن دادی په خپل ځای پر هوټل دادی ها نو دار ته خپل خلوب نه کین سبا خیر ورلڈ کپ ہم دینو کرکٹ گو رہی کرکٹ ہو اس لازمی تھا جائے کرکٹ نہ رہے ہاں ہاں صحیح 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 نو در تو ای چے ساسو دا سفر او سنگ چتا سو دا بزنس خپل کی سو کچھ سنگ یو را لیتا سو دے پار کنا لگا دا مخ کے ارادہ نہ واسطہ سو کنا چتا نو او بیا غین پاس سو پولیٹکس چ سنگ را غین تا سی زما ملاقات تو شو نواز شریف سے سر او بیا زیم اغین انسپائر شو محمد اغی پارٹی جن نو کالج سٹوڈنٹ وی نو هغه وخت کې چې سکول کې نو سبا دی چې زبا سره جوړېږم اچھا کو ځکه خبره ده کنه مدد ده اورته کنه چې جذبه ده بچپن نه یو غوي کنه اچھا ما چې دا سوچنو کړې چې خواہشات مې داسې نو لکه مثلا زن خلو کې ما سره داسې غاړې وې یا ما سره داسې دونه پیسې وې ما سره اچھا ده نو اچھا ما دا و چې یار بس چې زه د چا په کار ورشم چا سره سکار وکم چا سره څه پیدا وکم چا سره څه نظام وکم څوک زما سره کار کوي څوک زما سره مطلب هغه لکه یو جذبه نه یو خدمت خلق هغه جذبه ده بچپن نه وا او هغه جذبه نه پوزیشن ده ها ما ډیر زمنګ دوستان هم دي ناغه کوم چې دا بزنس نه نیګه نه ناغه چې زنه تعلقات هم ساتي ما کوي هغه دا بزنس په ذاتی نه هغه نو زه ایت اکثر مونږ تاسو خو ارزه کې بزنس راولای مې لیک کتا سو دوستانو سره هم څه شی پلان کوي فار ایگزامپل اسلام آباد ته زین بیا وی چودره غا اسلام آباد ته خوزم فار ایگزامپل خپل دو سره ملي دوه خود رغا کاروم پکې وکم هغه کاروم پکې وکم خپل دا دغه دا میټینګ مو پکې وکم دا ډیل مو پکې وشي نو تاسو مغه سی اف کورس مغه سی وی غره تاسو چې دا زندگی چې دا انسان چې کوم دی نه دا په خپل مرزي نه پیدا شوی دا په خپل مرزي د دنیا نه دروي اوس دا زندگی د انسان په خپل لاس کې دی اگر خالی داغنت خالی بس بزنس ہے یا داغنت خالی مطلب پالیٹکس دے پرسنل لائف ہم دے اگر ہر شے کلا تا کیلکولیشن باندھے رہا ولے کنا اور دے یو بیلنس باندھے اور ما تو کلا پر زندگی کے سمسلہ اندر شوئے زمانہ یو دوست نہ دے ناراض چیز دے ٹیلی فون عالم زمانہ یو زما جکم پولیٹیکلی کا زے آنے دے ناراض دے پرابتے کے نیما سیاست تا سورا لئی تاسو برکی فاؤنڈیشن دے صحیح دے چاغه د خیر خیر غړي کارونه کوي مې تاسو خپل بزنس هم دے سیاست ته اکثره خلک راشي نو خلک وایي چې دا سیاست ته ځکه راغو چې پی سي جوړ کی کنه دي کې پی سي ډیره زیات دي یا بیا چې څوک سیاست ته راشي نو ډیر خبرته نه ګوري کنه نو دا پرسپشن یا دا خبرې به تاسو څنګه غلط وي څنګه وته ګوري او څنګه به دا غلط ثابت شي دغه دوه خبرې دي وګورئ پیسې ته انسان ضرورت دی دا پیسې نه بغیر مطلب دا انسان سترګ بد دنیا کې مطلب دا سروایو نشي کوي خو پیسې ټارګټ نه دی د زندگی ټارګټ پیغندل مطلب دا انسان کامیابی دا چې موږ ولې پیدا یو په دغه دنیا کې کومه په دالش کې ټیم کې موږ دا پته چې موږ سره سمره ټیم دی که پخې کې موږ دا سه کارونه وکړو چې هغه کارونه سبا دا موږ څوک یاد ساتي داس از اچا په شمر ور شو چې هغه د چا د زړه خپل موږ د دوه راوځي په هغه کې دا د الله تعالی وایي چې ته د انسان د بارا اساني پیدا کوه د ساده بار وځو کوم الله تعالی چې انسان فیصله کوي په نیت باندې کوي او نیت خدای سره اندر دی په لړه کې دی په هغه کې نه یو الله خبر نه یو الله خبر دی او دوه ما ده چې الحمدلله چې بزنس دومره دی چې الله تعالی په هغه کې بیا برکت هم اچي اگر کا مطلب دا چې الله دې نه مهرباني نه موږ سودا سي دا سوچ هم نه دی کړي چې مثال ها پاور ضروری دی پاور نه بغیر تاسو ډیر کارونه داسې لکه مثلا زه خپل هلکی غو کوم مطلب ما 25 کیلومتر ګیس لاین اپروډ کړو په تیر زموږ دور کې دا غي فند جاری شو هر څه جاری شو چې زموږ حکومت لاړو ابل حکومت هغه سټاپ هغه باندې سټاپ کړو
अलते यूनिवर्सिटी गोमर यूनिवर्सिटी कैंपस मुंग जोड़ करो 24 कैंपस अपने अवल कैंपस माप अपने ज़िले के जोड़ करो पटांग के जमुंग का जोड़ शो द मुस्लिम लीग पदौर के अगर तो दरेल हमजा का मुंग 400 कनाल वर कड़ा मतलब जंग जमुंग का हुकूमत खत्म शो मतलब आगा नोरा हुकूमत नो स्टाफ मतलब दा दा से कारण दी एज ए पावर द बगैर तक के दे नशी हां लगदी कारण द पारा पॉलिटिक्स की रातल खलक जमा वायद यो गदे मतलब प्रोफाइल में दिया मैं कहदा खलक पॉलिटिक्स के भी जे अल नाराजी जे सबब बरजी दौर सा आओ अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह मु बरा वल रो रसी दू वो स्लाड खपले हर के ना जी यार उस दे दे नमंग का फायदा वालू और अगर खपले इलाके तक खपल खलक तो फायदा हो रसो टारगेट मकसद सिंपल दगा दे कानी मतलब यो पार्टे भी या यूजी के भी आखिरी स्टेप भी आगे तो सड़े हो रसी आगे के आशी मतलब जे उस ख्वाहिश टारगेट दादा जे अगे खपल डिस्ट्रिक्ट टांग तरक्की के खपल किरदार अदा सही है जिससे तासो द लास गीगी असे तासो कवली शगा गैला की खलगो द पारो के मंग वड़ा वड़ा जने करा संदा जी करनो दी गाना छा आसान की लगे उस दयो काल के कम से कम मंग 8-18 हार्ट सर्जरीज रोकड़े द खपल इलाके मतलब हार्ट सर्जरीज मतलब एज ए कॉस्ट 5-6 लाख रुपए लगे बिल्कुल अंदाजा अच्छा मंग द खपल हल्के ना यो कंपनी शुरू करे द यो खपल शुरू अगर किसान मंग दल तरह बोलू हां दलते खास अस्पताल ना गए सर्जरी सुख अफोर्ड कवे नशी मतलब आगे फ्री माने होशी मतलब आगे के सद हुकूमत पकाते के वाचो उस पर नो रखे वाचो सद खपल फाउंडेशन ना वाचो मतलब आगे फैसिलिटेशन डायरेक्ट आ गयो चाहता रिलीफ वर्क कवल जमों का अल्हम्दुलिल्लाह खपल जज्बा खपल सोच कायम दे और अलावा भी हम के होनो दे टांग के फ्रूट किस मेवू किस की सा टांग के हो मतलब है कि सब्जी मब्जी होंडे सब्जियां मेन मशहूर जमो टमाटर दे हलता ना जगह दे बगे गाजर जमो दे मशहूर योगा दे बगे नो तासे खास फ्रूट का नाश्ता कच लगवनी बाबू नो दासे मतलब सिलसिला बागे के नाश्ता सही सही हो वजीरिस्तान के भी जमो का हर सर आप या और आओ वजीरिस्तान के रहता हुआ है आप या मतलब हर सर ताल दा मटक ता बादाम ता मणाश्ता मतलब तकरीबन जे सुमरा हां दासे गदिया वंशता बा अगल तक इस्तेमाल तक की खासाई सही दा उस आखिरी जलकल तले वेटांग तासो जी दा स्लो रोजे वाला मतलब हां हां लगरी ने दासे ने जेली टाइम बस खाओ ओके ओके हर मियाश की मतलब तकरीबन यो लस रोजे 15 रोजे 15 दिन बाद 16 7 तारीख 7 नवंबर बाने मंगल था मैं ये खिलाफ डरगट यो احتجاج प्लान कर रहे थे हां हां जिला टांग के प्रेस क्लब नमा खामा हां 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 मतलब मियाश की बेगम खुशी आगन मतलब यो जोड़ के यो आज देखिए एक्टिविटी साथ अल्हम्दुलिल्लाह सही दा जनी मलगरी बदी दो क्वाई दे वजीरिस्तान ओ द टैंक नो अगई हम उस तासर राबिता की दी कना अच्छा जमा जनिश्ता दे कना जमा अल्हम्दुलिल्लाह जगत आ द वड क्वालिटी के मलगनी कना दागी से द इंसान बेली मेमोरीज ओ गप शबी कना आगा जमा अल्हम्दुलिल्लाह तासे यो गदे जमा पर जिंदगी के जमा द स्कूल मलगरे न रावला तर लाइव प्रोफेशनल लाइव पर चिसुक जमा प डायरी के यो रगले दे कना तर न पर खत्म शबे न दे हां हां और बलदा उन्होंने सब होता सोशल मीडिया दुमरा आसान खशो के सुदर नव रखीगी ना मतलब दे रखे से उग्रशी और जमा स्पेशलिस्ट दादा जे जमा गण मलगरो सर राप्ता और मतलब यू ऑर्गेनाइज तरीके से मां बकायदा हर से ऑर्गेनाइज करी दी और मां डायरीज जोड़े करी दी मतलब बिजनेस फ्रेंड्स मतलब पॉलिटिकली फ्रेंड्स मतलब फैमिली फ्रेंड्स मतलब वंड में पकला यो पूरा प्लान यो निजाम में सरा डेर खबर आ जी सुख दुने इज्जत करो न कि अगर बगैर प्लानिंग ना ने की छि अगर दगे छि का मैनेजमेंट है द वक्त अगर जरूरी डेर ज्यादा मनना थैंक यू डेर ना कोर वाला मनना लेकिन को उस योर को शान दमाल वापस रास्ता की को बखैर पुख्तन खास سره مشي واري بیا په خیر علي په خیر پختون خوات لدون کوس ما سره بل مل مناسه دلته کې هغه د کرمي د سیمه سره تعلق ته او هغه د اف اس او ای اس مشري سیف الله خان سره مشي دي وعليكم السلام څنګه تاسو خو هيج سي خلين الله کرم دې بالکل ټیک ټاک نو د دې نوو کې چې موږ راځو تاسو ګورمنه زو غواړم چې انیشلی ساسو لگ لائف پانی راشم اچ ساسو کټواله کم دی تیر شوی دی ایجوکیشن هم کم زکی کړمل تکرم ایجنسی کی جی جی ما بیسیکلی تعلق ته وای لکه په کورم کې ساده سره
सदा बिल्कुल बिल्कुल सदे सरायो जैद है और दसी 40 मिनट बांधी दे خبره کول مناسب دی پدی پلیٹ فارم باندې الته اوسم بجلی نشتا او روډوم دسی الله ته چل ته کی تزی لکلته مونږ پال والد صاحب قبر دینه پته ته زونه مونږ دومره خفانه ولګ دی زینه مونږ زو سدیتا چې سدینه روډ باندې زین او هغه ډیر زیات مطلب خراب روډ ده نو بجلی هم نشتا او ایجوکیشن هم بالکل تباہ ده ها اور نو تاسو خپل سکول ما سکول مغزینه ویل ده مغازینه او پنځمه پوری ما سبق غزینه ویل ده بیا ما اف ای سدینو وکړه کالج نه هغه نه بعد بیا ما بی ای گورنمنت کالج نه وکړه بیا ما آی وانټ ټو بی ا باریسټر خو بیا غوونه شو د ریزنز اور هغه نه بعد بیا ما مینجمنت وکړه هیومن ریسورس ډیولپمنت فرام پاکستان دین هاف ډن مینجمنت فرام یو کے هیومن ریسورس مینجمنت ها ها ډیر ښه ډیر ښه ها منګ په یوشته مې صدې کیو په یوشته مې صدې کی یو داسې سیمه د پاکستان چې اغل ته د بجلی هم نه ویګا نه نو د داسې سیمه نه راوتن ساره پر دا سفر چې کم تاوې د تاسو ډیر آسان وي خدا ودونه آسان وونه اف کورس کنه دا تاسو چې کم سفر کړو دې باره کړه ته وای چې دا موټیویشن او سپورټ د کم ځای نه او تاسو سره چې تاسو نور مخ کې سبق وای نور مخ کې سبق وای نور مخ کې لاړ شي او فیل چې تاسو خو خو ځان د پاره نو اغه اغه کی چا سره هیلپ کړي کنه دا تاسو خپل ویژن کو سخ خپل ویژن سوچ فکرونو اغه د کم ځای نه تاسو لراله جی جی ما خو جی چې پنځم وکړو غنه بعد مونږ غو ټایم کې د خپل فیملی فینانشل سکوم حالات اغه ډیر زیات لاندې وو سیده نو ما به کوشش کولو چې راز سترې کې سره یې کوم ما پلار دی والد صاحب دا غازه سپورټ کوم خو ما لبل ایس لار نخ کرے کدا سوای د سبق نه ها او چې کوم صد کې ما سبق وي په ټول هاستل کې موږ دوه درې الکانو په دې چې تو کلته کې سبقونه غټم کې کانسپټ دومرا نو او سبق ما چې کله وي اغن آبادی ما ذهن کې دوا چې زبو پاکستان کې کنو کری کوم نو مال کم اس کم یو دومره هندسم پیسې په کار دي چې زه کور ته کنټریبیوشن وکم په دې چې موږ څه فیملی روزګار نو په ما اسی زین کې دار لشي زه انګلند ته ځم خو انګلند ته بیا ما بیرټ لا ته تګوختل چې زه بیرټ لا کوم مال صحیح کیریئر کونسلینګ ملاون شو زه بیا مینجمنت ته لاړم مینجمنت چې ما وکړ بیا یو کې ته چې لاړم نو یو کې کی د ما اول نه دسی عادت و چې را زه یو پیپل مینجمنت کس یم لکه مال ادم زر کوي چې را بس خلکو کې ته انګیجمنټس کوي خلکو کې هایرنګ کوي ټیلنٹ پروموټ کوي خلکو سره هیلپ کوي نو دی موټیویشن وځي نه بیا یو کې ته لاړم یو کې کې بیا اوبیسلی ډېر خوارې تنگ دسته اف کورس سفری پر دیو سفری اور سارا کا مونچر گیم سپینی کڑی دی کلیننگ بوم کڑے دے پیکنگ بوم کڑے چوکیداری مہم کڑی دی فلور مو صفا کڑے دے ہر سم کڑی دی ہر س اور ال تک بس بیا دا او چہرا مطلب دا موٹیویشن او چہرا خلق ہیلپ کو لی بھائی کمپنی کے مالا کار ملا شو پنی کاس لا پون ٹائم ہاں سندرلینڈ سر یونیورسٹی دے نو ال تک ڈیرا لکان دسی او چیز جوبونو تبرت للو نو ال تے ڈسپریشن ڈیر زیات او سٹی ورک او ٹی سٹی او ٹاؤن سندرلینڈ جاب نہ ملیو نو هغه کمپنی وا جناب ډیرو خلکو ته سکیورټی جاب ملاو شو تاوزندز اوف خلک راغللو اخ سیټی ته او کمپنی سره مطلب د ما لینک کړلو او ز ریکروټمنټ مینیجر دی نو هغه بیا تاوزندز اوف خلکو سبقونه وي هغه بشپې تللو سکیورټی جاب و ایزی سبقونه بیم وي وختي به کلاس ته عمرالو نو هغه ډیر خلک هغه نو بیا فیسیلیټیډ شو ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه نو د دې سرونه خوین دی تاسو او تاسو خپل مشر یې کشر یې څه مو خو لسړونه یې درې خوین دی ها ماشاالله او مو پلار کوم دی هغه دوه دونو ما ست نمبر باندې افزه په ورونو کې صحیح ده شاته چې فیملی دومره سترونګ نه وي او تاسو دا معلومه چې ما فیملی ته زما د سپورټ ډیر زیات ضرورت دی خلک چې انګلند ته راشي بیا ناراضي اگزیکټلی کنه او بیا چې کوم سخت تاسو ویل چې دما الته دا سترګل کو الته می مهنت کو او بیا تاسو ولته کی جواب هم بو ولی واپس را ل دما جی اول نه دا په دې شی باندې دما یقین دی چې یو کوم کار تکای هغه کی یو سوشل انټرپرایز په کار دی ها لکه ځان لا ټوله دنیا لګیا دی آی کین لیو ا ویری ګډ لایف ان یو کے په دې چې ما 18 سال مهنت تل کو او سردسی مهنت مو کړو چې ما زیرو نه بے دلتا او بیا زیرو نه 2012 13 کې ورزې دلایم آی هاف لاست ایوریثینګ اغه نه بعد بیا مطلب دا دی یو خو د پاکستان کوم ټایم ایکسکیوز مای لینګویج خلک کوئی چې تل ته کی مو ریلی 18 20 غنټه کار کړی دی فور 6 نه دا سره زمونږ نن پاکستان 18 20 غنټه ځکه چې الته تکل جاب کیتا ته موبایل نه دی الاو ایگزیکټلی دانه د چته روټه خړول لاله نه دا په غنټه 13 کا او مونز لاله نو د پنځل لس منټو موستا په یو غنټه کې وکو غنا نه اومدا سید سید او دا الت لایک زه خو ډیر اعظم رازم نو زه یو شي زه دې تاسو الله بالکل ماشين غونده ګره ایگزیکټلی
क्लॉक अराउंड द क्लॉक तासु जवन तीरी की सर रापास देले लाड़ एक कार्य को देर पर मुश्किल पर वीकेंड के तासु अखपल कारू ना मैनेज करवे छि दचा त पोस लाड़ छि या चाला वर्षे गे ना आगे आगे लाइफ ज बिल्कुल मा तो बदर जे देर टफ ठीक है ना हां नो बिया तासु ले छि लेक नो बिया अल तक की मा छि ما دا ذہن او زبو واپس پاکستان لا زو کمیونٹی ڈیولپمنٹ ولی چیز کلم غنارالے ما پلار سره خپل ډیر مینا وا پدی چا مو د پاره ډیر کار منډی تر نو ز چې کلی تلاړل نه کلی ته چې پلار ته دعا ما کوله واپس راتل زب جانس کی سو سو زل جوړی دلای س دلته دنیا د سی خیتین راشه چې اټس ګاټ ایوریثنګ بٹ وین یو کم ہیر اټس ګاټ نتھنګ نو بیا ما وی چې دیو د پاره موږ سو کو هغه د پاره موږ دا وی چې رزدی کی ایجوکیشن کی کار کوم هیلت کی کار کوم دی جذبه ز راوستره موږ یو هغه باندې کار کو ول تصدقیم یو خستاندر اسپیټال جوړو ګراوند پلس کار شروع ده اور سره اور سره پشاور کی مو فیوچر سر په نوم باندې یو کو کیریئر کاونسلنگ کو فیوچر سر په نوم سکلز ډیولپمنٹ انٹرنیشنل ایکسپوژر خو دا تاسو چې کوم نه کنه فیوچر فیوچر سر او ها ها نو سیدا اوورسیز ایجوکیشن سروسز چې کوم دی کنه نو دا ایف ایس او آی ایس ایف ایس او ای ایس فیوچر سر اوورسیز ایجوکیشن سروسز نو دا ایجوکیشن او هیلت لپاره کار کوي دغه جی دغه پلیټ فارم صرف فلحال ایجوکیشن لپاره دي کی موږ سکو دي کی ډیر خلک د سیدی چاغوي مسلټ شوی دي شنه بګونه او ته خیلی شوی دي چې تاسو انګلند ته لاړ شئ هغه سره مونږ ګورو هغه اسسمنت کوو هغه خلک مونږ تراشي مونږ هر کس بار نه لګو هغه اسسمنت وکړو هغه مونږ ګورو چې دی انټرنیشنل ایکسپوژر شته انګریزی شته سکل شته کنه وی هغه له مونږ وی چې دیس از ناٹ دی رائټ ټایم فار یو تو دلته کې سکلز دا کله ک فریلانسینګ سکل مو ته کو ویب ډیزاینینګ دی آی ایډیټینګ دی آی ٹی دی ور سره فوټوشاپ دی الستریټر دی جرمن لینګویج مو ټیچ کوو ول تکي فری دی ایجوکیشن ایتالیا لوچ کوو وای جرمن لینګویج ول تکي ایجوکیشن فری دی مونږ وای چې د مونږ یوت بار ایکسپوژر ورته ملاو شو په کم کاست باندې او دې سره سره یو خه کیریئر کې مخه گایډنس او ډایریکشن ورکو ولی مال خه گایډنس ملاونه شو آی وانټ ټو بی بیرستر خو مال گایډنس ملاونه شو زړ بیرستر جوړ نشو دین ما یو کې تاسو ته ما هیومن ریسورس مینجمنت کول خو مال اډمیشن ملاو شو په مانیفیکچرینګ مینجمنت کې نو یو خه کیریئر کاونسلنګ انسایډ پاکستان کې هم خلک کې ګرځکو چې تاله اوس چار سره هم پرابلمز وی ایف ایس سی نه بات سو کوم کوم کورس کوم هغه له مخه کیریئر کو او سکلز ډیولپمنت کو انټرنیشنل ایکسپوژر کې مونږ تا ایکسپوژرز کې مونږ ورله ریسیزم لا خیو چې بار ملکونو ته لاړ شو اپ تاسو دلته خو نه چلته کې مختلف قسم ته یو کال نمونه سره تاسو پکار کو یو بل ور سره انډر ایج لاز دی کریمینل کنوکشنز دی کیو کی بسنګ و درېږي سمایل سیستم دی فون باندې مونږ د نوې چیرې مطلب دی بهر انوایرنمنت دسی دی خو انفورچونټلی هغه ته مونږ ځانونه ایڈجسٹ کو ولی چلتا کې هغه سیستم جوړ کړی دا سیستم کې پته ځان ایڈجسٹ کوي دا کې ایکسپوژر مونږ خلکو ته په فیوچر سر کې ورکو نو تاسو فیلال د ایجوکیشن ولې سرکار کوي نو هغه کې دا خلک تاسو کم اوورسیز دی یا زی بهر زی هغه هغه ایجوکیټ کوي اوورسیز د پاره هم چې کومره خلک بهر زی دا غوې مونږه اسسمنټس کوو دا غوې کیریئر کاونسلنګ کوو او چې کوم د نه پاکستان کې خلکو ته سپورټ پکاري چې غوې سرټن نوی شور نوی چې رزب ایف ایس سی نه بعد زکه کوم مخکې لکه دا مال هم دا پرابلم وو چې زب سکم زکه ما ایف ای کړی و مونږ لپته نه و چې مغه نه بعد مونږ سکو داسې خلک مونږ رزی مو کیریئر کاونسلنګ فری دی مخ هر کسره تلای شي افیس کې مخته ویل شي چې موږ دا کړی مو سره او تاسو افیس کوم ځای په پېښور کې په عبدالرحمن روډ باندې ده په مین یونیورسيټي روډ او دی ارباب روډ سټاف سره مخامخ شیخ یاسین پلازا کې په 3rd فلور باندې موږ افیس ده ها نو تاسو څنګه کوم خلک چل تر دي تاسو غیلا سیشنز کې کلاس ورکوي سیشنز ورکوي څنګه او خلک راځي ټیم مینجمنت باندې کار کو داس مای اونلی سکلز لکه ٹیم مینجمنٹ مونږ سره تل کوپریشنز مینیجر دی مینیجرز دی او پروجیکٹ ڈیولپمنٹ مینیجرز دی سٹوڈنٹ کونسلر دی اگر ٹرینز دی برٹش کونسل نا هغه کا خلق رزی مونږ اسس کو کیس هغه متعلق هغه ته مونږ مشورې ورکو خو اوس پر سونه خلق تاسو مونږ تقریبا مو سپوره به 2-300 پوری کې سونه پلاس 3 منس کې راغلی خو هغه کې صرف اور صرف مونږ ډیر خلق په سکلز ڈیولپمنٹ باندې چولې دی ډیر کم خلق مو پوش کړلو تقریبا یو 60-70 کیسز اوس پوره هغه مونږ الیجیبل کړی تاسو بار لاړ شو دا نور ټول تک غواړي خو موږ د پاره خو دا کیسه الیجیبل څنګه کوي تاسو اغه انګلیش باندې کار کوي او دا غي څنګه ځپل لکه موږ اسسمنت فارم فل کوو اسسمنت فارم کې موږ ته ټوله بایو ډیټا راشي اغه به سیس باندې بیا موږ الک نه ته پوښتنه کوو چې ستاسو انګریزي څنګه د انګریزي کې خبرې کوم سره سټوډنټ کونسلر ستاسو مطلب دی الته کې حکومت د ډیسیژن الو لکه سی فور ایگزامپل یو کس ته اغه په ایم بی ای فاینانس کې کړی دی اغازي مارکیټینګ ته نغه مو بیا دلته کې سټاپ کو دی لوي چې راته فاینانس نه مارکیټینګ ته زوست ریزن بیهایند اټ
او ډیر خلک د سی کیریر کې غلط ډیسیژن شي علی هغه ته مونږ وی چې نه دا ډیسیژن ستنه تاسو آی ټی سایډ ته لاړ شي سی فور ایگزامپل ډیر خلک سیول انجینیر هغه ته مونږ وی نه چې تاسو ایرو سپیس انجینیر آی ټی ته لاړ شي آی ټی کې نن سبا کانسپټ راغلی دی ارتفیشل انټیلیجنس یو کانسپټ راغلی دی ایرو سپیس انجینیرینګ یو هغه راغلی دی یو ډیسپلین راغلی دی ډیر د سی کورسونه دی سایبر سکیورټی دی چې هغه مونږ خلک انکریج کوو تر شي ډیرو خلکو ایکسپوژرز نه وي لکه هغوی مونږ پوهیږو چې دا بهر لاړ شي دا سروایو نه شي کوی نه هغوی له مونږ وایو چې تاسو اوس مزوئ درې کاله تاسې سکل زده کوئ چې کله سکل در سره راشي انګریزي مو راشي هغه نه بد تاسې لاړ شي صحیح ده دا ته چې تاسو د هاسپټل خبر وکړو چې تاسو په صده کې اوس په هاسپټل باندې کار شروع کړی د دې باره کې راسره لکشه کې جی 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 دا هاسپټل د مونږ اوس خو نوم مو پلار نوم د حاجی محمد خان مخکې د مرسي په نوم باندې خو اوبیسلی اوس مونږ وایو چې را د دې مو حاجی محمد خان چې کومه غلند غغسته او د مو خاص دي چې مقصد دغه دی چې دلته کې مو یو هیلث فیسیلیټیز راول ولی ال تاسپټلونه شته خو هسپټلونه سټانډر نشته نو د مو غواړو چې یو سټانډر سرویس خلکو ته مليږي هسپتال نه بده مو نیکست پروجیکټ په ساده کې یو سټانډر سکول دی یو پوسټ ګریجویټ کالج دا مو او په پېښور کې جی مو یو بل پروجیکټ باندې کار کوو هغه پروجیکټ چې کومه ده ویپینګ په الکترونیک سیګریټ هغه انفورچونټلی پاکستان کې اور اگر کوئٹنگ سائیڈ باندې منکار کو چې ټو ډیر خلک په سیګریټو نه تنګوي 60 سیګریټ ته ورځي سی 80 سیګریټ کې د مو یو کې کی مین کار اندغه ده یو کې کی مین کار اگر پېښور کې په شیخ یاسین پلازی کې فرست فلور باندې مو اگر خلک په ګارانټي سره میاشت کې د سیګریټ نه موزي افورډیبل هومي اگر کې مو 0 ام جی باندې منکار کو 0 ام جی باندې نکلې کوټیلی ولی مو کوم مو دا نه شي پروفیشنل ویپینګ کولی هوبیز ده نو مو کوئٹنگ سائیڈ باندې کو دغه پروجیکټ مونږ پېښور کې اوس لانچ کړی ده پېښور کې کار کوي اوکي اوکي دا تاسو د سموکینګ خبرو کو یا کنه دل تم ډیر زیات خلک دي جی جی یو کې کې وتا غي داس کړی چې غي سیګریټ ډیر زیات ایکسپنسیو کړی ایگزیکټلی په تیرا پات یو خو ایکسپنسیو دی او بل دا چې ډیر خم پکې نشته هغه چې بیا سوق ځی کنه نو هغه دغه نيزه کې چې اکثره نه خلک دي زنه زینو هغه ډیر خلک وته گیفت کوي چې لونګلا سیګریټ د دبي ایئرپورټ نه یا ترکی نه چې کوم دی هغه راوړ تاسو پاغي باندې کړی چې موږ زیاتره خلک چې دی هغه مخه راځي کې زما پروګرام کې مل مرغه له نغې دا خبره کوله چې د سیګریټ نه ډیر خلک مري دا دغه خدا ځنی خلک ته چې مونږ دا وایي چې پری دین واغې چې دا ډیر زیات ګران دي نو تاسو څنګه په یو میاش کې یو کس کنه دا ډیپند کوي چې هغه عمل ته پاتې کیږي به تاسو سره یا ډیلی راځي یا څنګه دا اگین دا کاونسلینګ دی دا اگین دا یو ویل پاور د ډیرو خلکو ویل پاور هغه وایي چې سیګریټ زنه نسکم اغه ویل پاور ی خلکو بس خلکو ته الټرناتیو پکاري مونږ ډاکټرانو ته مونږ ډاکټرانو ته دا خبره کوو چې تاسو ته سٹومک پیشنټ درشي تاسو ته میډیسن لیکوي کسری خوګیږي میډیسن تاسو یو کس ورځی شپې ته سیګریټس کی روجیوم نشي ساتي دومره اډیکشن تاسو غوسه اغه وایي چې مونږ سپاره دي د پاره مخ کې غم ضرورت لوغوي به سٹومک خراب مونږ سره غنښت مونږ دغه الټرناتیو وړي اغه خرابول کی سٹومک خا غستمک جی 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 دغه یو واحد الټرناتیو دی الټرناتیو د سیګریټ مونږ دا ایز الټرناتیو انټروډوس کړي د کی نیکوټین لیول دی 18 د بیا 12 تم غرولو بیا 6 ته بیا 3 ته بیا 0 ته چې څومره کسان څومره غي د مونږ یو ټیسټینګ سټریټیجیز دی په مختلف فلیورز باندې هغه مونږ ته سالور ټوباکو فلیورز دی وی آر دی اونلی کمپنی ان پاکستان می بی ان یو کی ته مونږ سره دومره ټوباکو فلیورز دی ولی مو په کوټینګ باندې کار کوو مو په 0 ام جی باندې مونږ سره 100 ان 100 فلیورز دی هغه چې مونږ فلیور ټیسټ کو چبول پتهولېږي چې دغه ټیسټ ماته سید اغه نه بعد اغه نیکوټین لیول سټرینګ خو مو خلک ډیر زیات په نیکوټین 18 ته نه بوزو 18 از دی هایېست ا لټ اف پیپل دی ډو 50 بٹ وی ډونټ ډو 50 18 از دی هایېست 18 مو خلک 12 باندې راولو بیا 6 اوس ته پدی وخت کې اوم چې د مو کار شروع کړی دی ام سین ات لیست 29 کیسز اوس چې خلکو پاتیاته شپته شپته 40 سیګریټس کلو اغه منی شو منیشو بالکل منیشو نو دا سونه ټایم ولي 3 ټو 4 ویکس اغه 3 ټو 4 ویکس کی اغه سیګریټ چې کوم تا بیک اپ ته سیګریټ ته پر اغه د کوم الکترونیک سیګریټ اغه پورا کوي ای سیګریټ خو د سی شې دی چې دا خو د سی فوټ خونه دی چې دا ګډړ کوي دا خو یو اډیکشن دی یو سایکولوژیکل شې دی دا یو بیک اپ کار دی نو چې ویل پاور لګور سی وی لګ مهنت څوک کی نو دی شینه اغه اسانه سره وته دا چې دا سو 3 ټو 4 ویکس یاد کنو دا اغه خلکو ته پام کوم چې د کلونو کلونو سیګریټ بالکل مونږ سره بار په یو کې کې د سی کسٹمرز رزي انګلیش چې 70 80 سیګریټ یو غوي هوپلس چې کوم خلکو ته جوړونو مسلې ډاکټرانو له وای چې تاسو سیګریټ پریک دا غوپل اغه راشي په 4 ویکس کې جاب از ډن دی برانچ چې مونږ کولاب کړی دغه نوم د کوټرز په نوم باندې کوټرز اوبیسلی کاروانه والی کوټرز په نوم باندې مونږ په شاور کې ناستیو
نو موږ ته ډیر زیات سکیوري رزي سو غو مطلب دا د مخالک رزي او وسه پورې هغه سکسسفل کدا ائیډیا په انګلند کې ناکام وي نو دوی موږ انویسټمنټ دي سي پاکستان کې موږ بیان چولول کدا الته کې کامیاب ده اټس ورکینګ نو وی دا د کمیونټي ډیولپمنټ د پارم از ا سوشل انټرپرایز هم ده ښه صحیح ډیر ښه دارته تاسو چې شروع کې خبر شو کوم دا وی چیرې اغه سړک چې تاسو د کلن صدی تر ازیا تر اوسه نه دی جوړ غن نو دا ولی د دې د بار کې ولی تاسو طرف ته سو کار نه کیږي اصل کې مسله بجلی نشته دی بجلی نشته روډ نشته سکول نشته د سکول څخه کوم ټیچرز کوالټی ټیچرز نشته هاسپټل نشته لکه موږ د سیالته کې پرتی یو سلته کې ته لکه اوس دې نه زلاړ شم په ساده ته ساده نه چې بیا کلی ته زلاړ شم ملته کې زز شپا کوم نو متدا فیل کیږي سیرا مطلب دا آی وی ا پارت اف پاکستان لکه موږ د دې چې پاکستان لکه دنیا نه آی وډ سی لایک 20 25 سال ورسته نو موږ پاکستان نه ورسته یو دیس از دا پرابلم موږ پاکستان یو 50 سال ورسته یو لکه پاکستان نه موږ ورسته یو اغه د پاره تاسو وایي چې مطلب ولی کارونه شولو نو اوبیسلی اگین انګریزه کی آی سیرا وی بین رولډ بای incapables i would say په دې چې را کومره ریسورسز خل راغللو څومره ټولز راغللو پټه ته ډیر زیات مطلب د ټایم ټو ټایم اټنشن زومې لاو شولو هغه شی زونه صحیح چینلایز ومن شو چې کو روډونه دی روډونه صحیح ونه شو چینلایز نشو نو تاسو خپل څه اراده کړی چې او کې هسپټل خبره کوي هغه تاسو صدا کې دغه کړ دي نو دینه بس تاسو کلی خلکو ته فائدې وي ډیفینیټلی مو چې سو بیډز دی هغه دغه جی مونږ چې دغه تل اډونچرز کو په صدا کې وی کین ایزیلی انویسټ دیس منی ان پېښور and properties mung che sadaki ko the reason behind it mung dalta ki community facilitations ko dalta ki main issue the gain ni de der zanana azin razi pallar ki peshawar mun 4.5 ghante de pallar ki agoy mushuman zayashi na gain is feet orthopedics ent or general medicines all these kumi shobedi da badi ki mung bayon khat service for ko pa nominal cost bande چلته کې خلک یې فوټ کوي شي وی آر نوټ دیر ام ټو روب پیپل الته کې موږ د پاره نه رزو چې موږ بروبینګ کوو موږ بلته کې یو سټانډر سرویس ورکو په مینجمنت سټراکچر باندې لکه څنګه مو پېښور کې په فیوچر سر کې لګي یو پیپل دې نو اس لاټ اف پیپل دې ویزیټډ سیم سټانډر موږ صدا کې اپلای کوو چلته کې خلکو ته فیسیلیټیز ملاوي شي په ډیر کم پرایس باندې ملاوي شي انشاءالله ډیر خلک اوس ونه ټایم بلګي دی هسپټل کې ځکه انشاءالله نیکست 2 ایئر اٹ ویل بی ډن چې فیمیل لپاره یقینا زمونږ ټول نه زیاتې زپل کېږي هغه زمونږ فیمیل دی ګنا ځکه چې هغه یو خدای چې دا غي ډاکټر تر رسیدګي او دغه په دا کم کله چې ماشوم پیدا کیږي په دا ټایم کې زمونږ ډیره خوینده خپل ژوند چې دا غدا لاس ور کوي ګنو دا به ډیره زیاته خبر ان شاء الله 2 ایئرز کې کم 2 ایئرز اٹ ویل بی ډن اپ اینڈ رننګ پیپل دی ویل انجوای اٹ ان شاء الله ها نو هغه کې بس وی بیډزم لګیدلې دي 40 everything as ground plus 5 story ده لاندې پکې تاسو ته کوئک از در کوم بیسمنټس کې موږ د ټول شکم فایر اکوئپمنټ ده الکتریسټی ده مینجمنټ دي په لوور ګراوند کې موږ سره ټول ریډیالوجي ده ټول ریډیالوجي ده په فرست کې ګای نه ده ډاکټرز به څنګه کوي ډاکټرز دی ویل کم وی هاف ګاټ ا ډاکټر اکوموډیشن اون ټاپ اف اٹ اخیری منزل کې ډاکټران دي ډاکټر به موږ بار نه هایر کوو ډاکټران به موږ هایر کوو غوړل به موږ چې د موویژن دلته کې دغه ده چې کوم را فیسیلیټیز موږ خلکو ته ورکو چې چاله ټیسټ ضرورت ته ټیسټ ولي کوي چې چاله ایکس ری ضرورت if the patient doesn't need it it doesn't need it khabar khatam doctor on move facilitate ko mo khalko ta service work wal gaadu basically der khadir kha der zyada khabar da der nek kar de der kha kar de ولادیو کې څنګه چتا سوای هم دغه سی وشي او دا مخل دغه سټاپ کیږي نه ځکه چې زمونږ د پاره مونږ چې دته کې په کیپټل کې اوسېږو مونږ ته هر یو سہولت موجود نه روزانه زمونږ یو نه یو شکایت چې زمادان نشته لري زمادان نشته لري خو په دې وخت کې اوسم دا سیستم خبره چې داسې کل نشته لري چې هغه د کې بجلی نشته دی اډوکیشن نشته دی هیلث نشته دی کنه نو مونږ دا سوچ کول شي هغه وسنګ لایف دی بالکل د دا خبره ده نو تاسو چې کامیاب شي او داسې خلک په کار دي چې کامیاب وي او مخ کې لاړ شي او زه صرف یو شیټ کوم دی وجه نه چې د کوم فیسیلیټیز نشته دا یو جنریشن لاس روان دی لکه موږ ټول جنریشن چې کوم دي هغه ته بکیږي ینګ جنریشن خو سي هغه د پاره څه فیسیلیټیز چا چې سبقونه ویلي د مو یوت هغه د پاره هلته کې نه فیکټری شته نه هلته کې څه پلیټ فارم شته چې سبقونه بعد هغه سو کی هیڅ نشته او چې کوم د نور ینګ جنریشن زرسي چکه مون کمینګ جنریشن ټول جنریشن لګیا ده تبا کیږي تل کی دیس از دا پرابلم نو صحیح ده نو کامیابی تاسو غواړو ځکه چې تاسو کامیابی تاسو د سیمې د دې ملک د خلکو د پاره ده ډیر زیاته مننه ثانکیو ثانکیو لیدونکو یو کوټ نشان د مالو بیا واپس راستنه کیږي ستړي مشي یو ری بیا په خیر علي په خیر پښتونخوا لیدونکو
زمونږ نه پروگرام تاسو وکړو هغه کې بیا د مهرین سره د غی په دی ورکوټی ایچ کی عمر کې د غی ټالنت د غی لیکنه او د غی کړنې د غی اچیومنت او بیا د غی نه علاوه چې کوم د مونږ د ټانک څخه چې زمونږ کومل مو هغه څنګه په یو کمپنی کې چې هغه اول یو ګارډ او بیا کمپنی د غی شو بیا کمپنیانی د غی شو هغه خپل مهنت کیسه بیا د هغه نه علاوه د برکی صاحب نه علاوه چې کوم د مونږ سربل مرمر چې د پروګرام کې موجودو نو هغه لکه اوس ما پروګرام شروع کې نن خبره کړې و چې پوزیټیویټی سره یو اپریسیشن سره تاسو خپل رضا شروع کوئ همیشه پرز کې چې کلم تاسو سخخ کاری هغه اپریشیټ کوئ ځکه چې دا ډېر لوی نعمت دی چې اوس په دې وخت کې هم ډېر خلک داسې ځوینه کې اوسېږي داسې سیمې شته چېرته بجلی ایجوکیشن هیلتھ صحت والی سره څه نشته دلته کې خو مونږ په ښارونو کې شکر دی دا ځکه زمونږ د څه پرابلمونو نظر مونږ ته ډاکټر هم نږدې دی مونږ ته سکولز کالج یونیورسټیز نږدې دي او نور داسې د ژوند سهولتونه نو همیشه د الله نه شکر پکار دی او زمونږ پروګرام کې کوشش دا کوي چې مونږ داسې مېلمانه راوړو چې هغه زمونږ اوسو لپاره یو انسپریشن وي د هغې د ژوند سټرګل مونږ وګورو نو هغه مونږ لپاره انسپریشن وي چې یاره یو انسان که وغواړي خپل محنت جاری وساتي نو هغه ډېر لوی سفر چې دی هغه کولی شي خپل ګول او خپل مقصد ته رسېدی شي خو شرط چې دی هغه محنت دی نو لیدونکو زمونږ د ټیم دغه محنت وچ نن تاسو دغه اپیسوډ یو ځل بیا مخې ته راوړي په خیر پښتونخوا او اوس به زه تاسو نه اجازه غواړم په لوی الله مو سپارم الله مو ملشه د الله په امان.